سلامونه او مینه خوګو او نزنینو مینوالو، بیا هم تاسو پر وړاندې راغلم ترڅو یو داسې طریقه درته وښیم چې انشاءالله ټول به راته دعاګانې کوی او امبی به مو زیاتې نه مصرف کیږي د انټرنیټ. نو هیله ده چې تاسو قدرمن مینوال هم راته ښه وی جوړ وی او د صحت په کالیو کې راته نغښتې وی، شپې ورځې په خیر او خوشحالۍ در باندې تیریږي. نو ملګرو، په دې ویډیو کې زه داسې یو طریقه درته ښایم چې څنګه کولی شو مونږ د زیات انټرنیټ مصرف مخه ونیول شي. نو ډیری دوستان شکایت کوي چې زمونږ د کوم انټرنیټ پاکیج یا کوم بنډل چې مونږ فعال کړو هغه ایم بی هغه ډیر ژر انټرنیټ ختموي او راڅخه ختم شي. نو بیا مو وس نه وي چې مونږ بیا کریډیټ کارت جمع کړو او بیا هغه پاکیج یا بنډل خلاص کړو. نو زه داسې طریقه درته ښایم چې انشاءالله په سل فیصد ګرنټۍ سره به تاسو ته کار درکوي او ستاسو ایم بی به د یو څو ورځو زیات استعمال لپاره زیاتوي. نو مخکې که چیرته تاسو ایم بی په 5-6 یا 2 ورځو کې ختمېده، نو تاسو به سم په نیمایي زیات ورځې درکړي په دې سیستم سره. ستاسو هغه ایم بی چې موبایل کې ده هغه به ډېرې نه مصرف کیږي. نو د دې لپاره زه سافټویر در معرفي کوم چې د ناټ یا نو روټ فایروال. موبایل روټ تاسو ضرورت نه لري چې موبایل ورته روټ کړي، همداسې کار کوي، پری کار کوي. دغه به د پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ، پلی سټور کې یوازې فایروال ورته ولیکئ، نو دغه به درته راشي. همدغه یو دی تقریبا 1 میلیون خلکو ډاونلوډ کړی دی او 1,295 خلکو په خپل نظر وړاندې کړی دی. نو دا مو چې کله ډاونلوډ کړ، نو دغه استعمال طریقه زه درته ښایم. مطلب دلته یو خبر ته پام وکړئ، زه یوازې د ګوګل کروم چې دی نو دغه پکې بندوم. په همدې طریقې سره تاسو هغه سافټویر چې د انټرنیټ سره کار لري او تاسو یې نه استعمالوئ، د ضرورت په وخت کې خلاصوئ او بې ضرورته یې بندوئ چې تاسو ضرورت ورته ونه لرئ. ځکه چې هر یو سافټویر چې تاسو د موبایل ډاټا یا وای فای سره کنیکټ شئ، نو هر هغه سافټویر چې د انټرنیټ سره کار لري یا ورڅخه کار کوي دغه ټول انټرنیټ مصرف کوي. نو نوي 5-6 دقیقو کې 2 MB هر سافټویر مصرف لري. نو دغه چې تاسو ټوټل سره جمله کوي او د ورځې استعمال دی بیا هغې سره مقایسه کوي، نو ستاسو سم په نیمه انټرنیټ به بې ځایه لاړ وي. که چېرته دغه طریقه عملي کوي، نو هغه انټرنیټ چې تاسو بې ځایه ځئ هغه به تاسو هغه ځای ته راشي چې کوم ځای کې تاسو ورڅخه کار اخلئ. نو دلته ګوګل کروم زه خلاصوم. ګوګل کروم کې مطلب زه اوس یوټیوب خلاصوم. youtube.com نو انټرنیټ هم لږ سره سلو ده. نو دغه دی یوټیوب خلاص شو. ګورئ یوټیوب خلاص شو، اوس زه دا بندوم یوټیوب. اوس راځم هغه سافټویر مکمل. هر څه په همدغه طریقه سره کیږي. ګورئ دلته ټول سپینې علامې دي. ګورئ دا که چیرته اوس تاسو دغه هوم کې هوم ته راشئ، سټارټ کوي، ټول بندیږي کا. نو مطلب زه اوس ګوګل کروم غواړم چې بندې کړم. ګورئ چې یو ځل چکمار پکې ولګوئ خلاص، او دوهم ځل لپاره بند، او یا همداسې سپین چې وي هغه هم بند وي کا. نو زه اوس بندوم او دغه اوپسې کې راځم هوم ته او سټارټ کوم یې. نو کله مو چې سټارټ کړ، نو دلته به یو څو لحظې انتظار وباسئ، ځکه دغه ځای کې ټول سافټویر درته راځي چې دغه اوس بندیږي. نو یو څه اندازه چې انتظار وباسئ چې سافټویر یې بندې کړي، نو زه اوس بیا ګورم چې آیا دا بند شوی دی تر اوسه پورې، که لږ انتظار ورته وباسو. نو اوس ګورئ زه خلاصوم د یو سایټ، د فیسبوک سایټ پکې خلاصوم. ګورئ اوس به انټرنیټ اکسس نه ورکوي. انتظار ورته وباسو. ګورئ بیا دلته به ولیکي چې دې سره تاسو بیخي انټرنیټ نه دی وصل شوی. نو لحظه انتظار وباسو تر څو دغه صفحه خلاصه شي، او یا هم ولیکي چې تاسو انټرنیټ نه دی وصل شوی. هیله
ګورې فیسبوک ما خلاصولو، دلته یې ولیکل چې ستاسو انټرنیټ چې دی هغه نشته دی. زمونږ انټرنیټ شته دی خو مونږ هغه چې دی بند کړی دی په ګوګل کروم باندې، مونږ هغه بند کړی دی. نو دلته هغه کوم سایټونه چې دي هغه نه خلاصیږي، نو مونږ ځکه چې انټرنیټ ورڅخه قطع کړی دی اوس زه دوباره بیا هغه هم خلاصوم. نو هغې خلاصول اسانه دي، یوازې دې ته راشئ او سټاپ یې کړئ. کله چې سټاپ شو اوس بیا راشئ ګوګل کروم وګورئ چې اوس کار کوي یا نه کوي. ګوګل کروم باندې بیا زه فیسبوک باندې کلیک کوم، ګورئ فیسبوک چې شو خلاص شو. نو دغه طریقه وه. همدغې طریقې سره تاسو کولی شئ ټول هغه سافټویر چې تاسو هغه نه استعمالوئ، هغه یوازې تاسو څخه انټرنیټ همداسې بو مفتاو کې خوري، نو هغه تاسو په همدغه طریقې سره بند کړئ. کله مو چې بند کړم نو ستاسو انټرنیټ به یو پر دوه زیات کار وکړي. نو ملګرو، د نورو ویډیوګانو او نورو معلوماتو او پوښتنو ګروګنو لپاره زموږ د یوټیوب چینل دوست محمد یار ځان سره سبسکرایب کړئ، او کومه پوښتنه لرئ نو لطفاً همدغه ویډیو په کمنټ باکس کې راته پرېږدئ تر څو هلته زه د ریپلی کې ځواب درکړم، او یا همداشان داسې پوښتنه یا داسې طریقې غوښتونکي یاستئ چې زه بیا درته هماغه طریقه تاسو ته په راتلونکي ویډیو کې درښکاره کړم. تر بیا د الله په مان ښه شی به ښه وخت.